السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمانم نومان خان دے او نن زتاست دا اتم جمعات دا ساينس اولنے یونٹ دا کمنو چی ہیومن ارگن سسٹم نوم دے چی پکم کی بمونگا دا نروس سسٹم دا سٹرکچر او داغی دا فنکشن پا بارا کی چیر نروس سسٹم جوړ د سنې او داغی دا فنکشن چی اگر کارونه سکے داغی پا بارا کی بسٹڈی کو دا دین علاوہ چې نروس سیستم چې دی هغه د یو ماډل په ذریعه باندې د هغه یو ډایګرام به موږ وکاږو او په هغې باندې به موږ د نروس سیستم چې کم طریقه کار دی په هغې باندې به سټډي کوو. د دې نه علاوه ریفلیکس ایکشنز چې دا به د اگزامپل سره د مثالونو سره سټډي کوو او د دې نه علاوه والنټری او ان والنټری چې کم ایکشنز دی یاره چې زموږ په وجود کې داسې کارونه دي چې کم موږ په خپله کولی شو او ځینې داسې کارونه دي چې کم مونږ نشو کولی. لکه مثال په طور زموږ زړه درزیږي هغې ته مونږ نه دي ویلي خو هغه بیا هم درزیږي. او ځینې داسې کارونه دي لکه اوس مثال په طور زه اوبه را اخلمه نه را اخلمه دا زما په اختیار کې ده. نو داسې مختلف ایکشنز چې د دې په باره کې به مونږ سټډي کوو. د دې نه علاوه ایکسکریشن کم ته چې د اخراج نظام وایي چې په هغې کې یاره زموږ د وجود نه مختلف چې کم ویسٹ پروڈکٹ دی لکه سویٹ شوا خوله چې ورته وي. د دې نه علاوه واړه بل لوی بل څنګه د انسان د وجود نه وځي او د هیومن چې کم ایکسکریټری سیستم دی د هغې به لیبل ډایګرام مونږه شو کوو او په هغې باندې به سټډي کوو. د دې نه علاوه چې کډنی په څه طریقه باندې څنګه چې کم یورین دی هغه ایکسکریټ کوي او د وجود نه وکاږي. د دې نه علاوه د کډنی چې کم مال فنکشننګ دی او هغه په څه وجه باندې د هغې کې ګټۍ جوړیږي یا نور هغه خپل کار په صحیح طریقه نه کوي دغه به ګورو او هغه طریقه کار او هغه علاج به هم مونږ سټډي کوو چې یاره د هغې باندې د کډنیز چې کم مسایل دی هغه حل شي. نو دا ټول ناول به مونږ د دې چپټر چې کم انټروډکشن دی هغه سټډي کوو. زه په پښتو کې دا ویډیو د دې لپاره کوم چې یاره زموږ زیات تر د کے پی کے چې کوم ماشومان دي نو هغو پښتو ژبه وایي. نو بجای د دې چې موږ اردو یا انګلیش په بله ژبه کې دا وایو نو ما دا فیصله وکړ چې یاره په خپله مورنۍ ژبه کې چې کوم تعلیم ورکړی شي نو هغه ډیر دیر پای او په ذهن کې په اسانه کینی. نو دلته موږ به کوشش کوو چې یاره لفظي ترجمې سره سره کم خبرې چې بیا نورې ډیفیکلټي نو هغه مزید بیا موږ ایکسپلین کو او په تیرې طریقه باندې موږ خپل سبق شروع کو. نو په دې چپټر کې تعارف چې کم دی یا انټروډکشن هغه داسې شوی دی چې تاسو ته وایي چې یاره ان پریویس گریډز یو هیو لرنډ اباؤټ هاو ډیفرنٹ سیلز کمبائن ټو فارم ا ټیشو. وایي تاسو ته آلریډی دا پته ده چې یاره مختلف سیلونه چې کله راغونډ شي یو شانتي سیلونه چې نو هغه ټیشو جوړوي. بیا چې مینی ټیشوز میک اپ ان ارګن او مختلف ټیشوز چې بیا رایوز شي سوري مختلف نه خو یو شان ټیشوز چې راغونډ شي نو هغه ارګن جوړ کی. اینڈ انٹرن ارګنز آر لنک ټوګیدر ټو فارم ارګن سسٹم. بیا دغه شانتي مختلف ارګنز لکه زړه شولو پښتورګي کم ته چونګه کډنیز وایو برین دا ټول زموږ سره مختلف ارګنز دی. دا چې رایوزیشن بیا ارګن سسټم جوړوي ویچ پرفارم سپیسیفک باډي فنکشنز. تاسو پته د زړه کار څه دی د کډنیز کار څه دی د برین څه کار دی دا مختلف فنکشنز دي. فنکشن ویلی شي کار ته چې یو خاص کار کوي. فار ایگزامپل د فالوئنګ ارګن سسټم ورک ود ان د هیومن باډي لکه دا لاندینی تاسو ته مختلف سسټمز ورکړي چې دا زموږ په باډي کې کار کوي لکه نروس سسټم زموږ د دماغو سسټم ته ایکسکریټری سسټم کې زموږ د وجود نه چې کم ویسټ پروډکټس دي هغه په کومه طریقه وځي واړه بل شول لوی بل شول خوله شوله د دې یو خپل نظام دی. سرکولیټری سسټم کې زموږ بلډ چې په کومه طریقه باندې یا نور فلوئډ چې زموږ په پوره باډي کې تاویږي د هغې لپاره جدا یو سسټم دی. ریسپایریټری سسټم دی ته چې یاره موږ مختلف ګیسز زموږ په وجود کې ځي لکه اکسیجن کاربن ډای اکسایډ نو د دې چې کوم سسټم دی یا د سا اخیستلو چې کوم سسټم دی ریسپایریټری سسټم ورته وایي. ریپروډکټیو سسټم دی ته چې یاره زموږ انسانانو یا سمنم ځناور چې هغه
داغو نسل مخی تسی واقعی کی بچی پیدا کی گی نو دغ سسٹم چی دے دا دین علاوہ ڈائجسٹیو سسٹم یا نظام انہضام چور دوئی پا کم کی چی مونگا لگا خوراک وکو آغا پس تا کم طریقہ سرا حزمی گی بیا داغی نا ویس پروڈکٹ جور شی انرجی انرجیٹک چی کم فوڈ سٹپس دی نو آغا زنگا بلڈ سٹریم تلار شی نو دا ٹول چی دا پا دی کیونگا سٹڈی کو یو لرن اباؤٹ دی ہیومن ڈائجسٹیو اینڈ سرکولیٹری سسٹم ان دا پریویس گریڈ پوم جمعات کی تاسو وای الریڈی دا ڈائجسٹیو سسٹم او دا سرکولیٹری سسٹم په بار کې مونږه خبري اترې کړې دي چېرې نظام انہضام څنګه او سرکولیٹری سسٹم څنګه ان دس یونٹ یو ویل لرن اباؤٹ دی ہیومن نروس سسٹم اینڈ دا ایکسکریٹری سسٹم نو اوس پاتم جمعات کی تاسو راغلی نو دلته به تاسو سیده دا نروس سسٹم یا دا زمو د دماغ چې کوم سسٹم دی چې پاغي کې مینلی برین او سپائنل کارڈ کی چی کم سپائنل نروز دی نو دغا دا ٹول دا نروس سسٹم حصہ دا نو دا با مونگا سٹڈی کو او ایکسکریٹری سسٹم ما تا سال دڑی ہوئی جی ایکسکریٹری سسٹم ست ہوئی ایکسکریٹری سسٹم دی تو جزاں پا وجود کی چی کم فازل مدلا دی فازل یا ماده چی کم دا آغا لری کی کنا لکه انڈائجسٹیڈ فوڈ دے یا ایکسٹرا چیزوں پا وجود کی کم منرلز دی نو آدھا وڑو بولو پا ذریعہ بانی اوزی یا سالس ایٹسیٹرا نو دا ٹول پا دی ایکسکریٹری سسٹم کی مونگا لگا کو دلتے تاس تے وڑو کے انتا ڈائیگرام ورکڑے کتا سو گو رہنو سیل چی یو شان دی سیلن را جمع شن داگینا ٹیشو جوڑ شی او بیا چی یو شان ٹیشوز را گون شن داگینا ارگن جوڑ شی لکه دلته دا چې کوم ورکړې دا ارګن چې دا اصل کې سټمک دی نو سټمک په خپله یو ارګن نه میده چې ورته بیا مختلف ارګن سیستم چې راځي شي لکه دا سټمک شو دا به کې انټسټاین شو لارج او سمال انټسټاین نه دلته دا زمو سره لیور دی دا اوس مختلف ارګن نو دی یو ارګن سیستم جوړ کړی کوم ارګن سیستم یې جوړ کړی دی هغه تاسو لیدای شئ او دغه شانتی بیا دا ټول ارګن سیستم چې راوځي شند دین یو ارګانیزم جوړ شي لکه دا انسان وستا پورا نظام چې دا دلته شو کړی شو دی د نن چې دا ویډیو پورا ده او ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به بیا موږ مزید په دې باندې په ډیټیل سره خبرې کوو د الله په امان.